خانوڑے چې د زله ملاکن په غریز سلسله کې یو کله چې د سته سمندر نه بلندی دا سي شپږ زره فیټه دا د یو سایډ تا زله ممد نوبل سایډ تا زله چار صد دا نو د بل طرف تا د زله باجول صحیسا د دې سره لګیدلی دا د دې کلی د ښکلا اندازه موږ د دین لګولی شو چې پسپرلی کې دی کې هر قسمه ګلونه نو په اوړي کې د دې موسم بالکل نارمل نو په ژمي کې د دې دا غرونه د واورونه ډک اور یو ښایسته نظاره پیش کوي. د دې ځای خلک ډیر زیات محنت کش، څه خلک زمینداره کوي، نو څه خلک بهر ته د مختلف قسمه مزدورو د پاره ځي، څه خلک داسې وي چې د هغوی د کور نه یو یا دوه کسان په سرکاري محکمو کې خپل خدمات سر انجام کوي او د خپلو بچو د پاره د هرې رزق هغه طلب کوي. خو له بده مرګه د دې ځای خلک د هغه بنیادي سهولیاتو نه محروم دي چې په هغې کې روډ راځي، په هغې کې ایجوکیشن راځي، په هغې کې هسپتالونه او د اوبو هغه سکیمونه راځي. خو مونږ امید لرو او د حکومت توجه کې دا ورکوو چې د دې ځای د خلکو د ترقۍ دپاره کار وکړي او د دې ځای خلک هم د نور ځای د خلکو په شانته مخ په ترقۍ روان شي.